روډ نه فیز 1 شروع شو دی راځي دی خو ما پسې او دا چې کوم دی مین 20 فټ روډ دی او 16 فټ د دې غلې دی ا دې کې هغه اونې ګوري اون سره خواږي دی خو دا پټي کوم دی دې پټو پورې مونږ سره دا ټول انتقالي دی دا مونږ غسته دی صحیح ده پټون پیمنٹ باندې قبضه مونږ ورکوا مخکې زو دی کمرشل ایریا تا دا کمرشل ایریا درته وخه ما چې دې کې بتاو تاسو څه سم لاږي مین چې کوم ځای دی ډېرې داسې پروجیکټ وي چې هغوی تاسو صرف نقشو خوي خو هغه د انویسټمنټ لپاره یي لانګ ټرم کورونه دلته کې آلریډي خلک داری اوسیږي دیم پکې سټریټ ورک کړی دلته کې به فیسیلیټیز ورکړي دا چې کوم ځای ګوري کنه دا دلته کې دا 10 مرلې چې کوم دی ورکړي مدرسې ته دلته مدرسې جوړيږي صحیح ده دې طرف ته چې کوم دی کمرشل مارکیټ وي کمرشل ایریا به وي ورسره چې کوم دی شاته به جمعات وي ورسې دی نو کمرشل هم شو دی خو مدرسه هم شو او مین هسپتال چې موږ څنګه راینډر شو تل کې هسپتال هغه تاسو کوته فیز 1 کې آل هسپتال صحیح دی جی او تاسو ته دا روډ بالکل کارپیټډ روډ به درته جوړای دا برته کارپیټډ کیا لیپټاپ به ښه پلس دلته به تاسو سیوریج سیستم برابر ایا فل حال سیوریج نه سٹارټ شوی فل حال کړه دی آی تھنک سیوریج سیستم یې کړه کنه میر وای نه دی کړه هغه برته برابر ای صحیح دی جی دا مین چوک ته دیسی ته میرا واستای دا هم سیدا هغه روډ ته وته دا مین روډ ته او دی خدام د شکلی ته وته دا ټرانسفارمر دی کې دا دا ګور هغه دا پروجیکټ مونږ سره واغی تم ټرانسفارمر لګولې دی کنه جی بس یو څو کورونه جوړ شي دا هم زمونږ فیس 2 کې را فیس 1 کې راتلو صحیح دی جی دا شند دغه ټول راتلو نو دلته کې بس یو څو کورونه جوړ شي بجلی ور کول وبو ور کول سیوری سیستم ور کول د دغه کار دی سوسایټي والا دا به تاسو ان شاء الله برابر وي دا فیس 1 سره کې خرچ شو دا په کیش باندې خرڅ کړو 3.5 لک 4 لک د 2 نیم لک نه سٹارټ اپ اخستو سم ټایم خبر سٹارټ یره دا به وو 2017 18 او اوسم تقریبا 4.5 کې دی اوسم دا 5 لک پورې چلیږي په کیش باندې او دلته کې دا ټول په انسټالمنټ باندې دي صحیح دی دا هم په انسټالمنټ کې نه کې صرف دا دا ټول دا فیز 1 سٹارټ شو روډ نه سٹارټ شو دا ټول په انسټالمنټ دی اوس په دې کې چې اویلیبلټی کم کم سره پلاټ شوی هغه به تاسو ته ملو موجوده کم کم دي بس دا به مې ان شاء الله تاسو زما خام درسم کوم دلته به موقع پته نه لګي چې کم نه اوس په موقع پته نشي در اصل کې زموږ نه به نقشه تیاریږي ما خام پورې به ما تاسو سین کې نه به نقشه چې کوم هغه کې اویلیبلټی به تاسو ته درو لګم دا کوم ځای پورې خرڅ دی دا پته شته ټیپول مختلف زینو کې خرڅ دی ور دا کمرشل ایریا د باندې خلکو دی طرف ته غسی هغه طرف ته غسی ساغل ته سٹارټ اپ کې غسی دا کمرشل لیک ریزیدنشل دی دا کمرشل دی دا دا ایریا نه دا دا دغه دلته یو مدرسې وی دلته به تاسو کمرشل ایریا ملاویږي ور سره به جمعات وی سکول وی دا کمرشل دی دا دا دغه طرف او دغه طرف صحیح دی جی دا